بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور. السلام علیکم زم تاسو سرور تاسو ملګری ظاهر شاه امید کوم چې تاسو ټول به په یونی الله کې تاسو ته هر کلی ما نن د خیر سره شپاره سم روزه ده او روزه ماته موکو د خیر سره اوس ما سن مز لروان یو نو مز بکو تراویح بکو او نن الحمدلله زم په محله کې چکم په ماته په هغه کې د پیندل لاسو شکو ختم هغه نن الحمدلله ختم مو خیر سره وکو اخیره یو سیباره پاتې ده هغه نن وی نو ما وی چې تاسو سره به د خپل منظر دا به سر شیر کما نو چرته ځای ما موږ سره اوسه زبردست نه فانی وي پکې نور چې سوي اب تاسو په ویډیو کې خایو چرته ځای ما موږ سره اوسه ویډیو لایک کې او چینل سره ضرور سبسکرایب کې موږ سره اوسه ولاګ به ان شاء الله ډیر زبردست تراه لذاك يا
وقنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى بهذا الكتاب أقواما ويذر به الآخرين صدق الله وصدق رسوله النبي الهاشمي المدني الكريم اللهم صل على سيدنا مولانا وعلى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم گمراہ میرے دام میں شیطان سے بدتر اور ہادی نہ میرے دام میں قرآن سے بہتر کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا پر کے دینوں میں وہاں مذہب کتاب میں یہاں انبیاء کے لئے مرتبہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ
ثم بيت الله مرتبه به. كذلك انزلنا القران العربية عربي جبت يا تعالى كلام ما ذكره بأمر الصلاة والسلام فرمائي إني أحب العرب لثلاث دغري الوجه منظور بعرب سرا العربية الجب سرا زبينة ومحبتكما يوك فرمائي أني عربي ز عربي ما والقرآن عربي قرآن دافع عربي جبت نازل شبه وكلام أهل الجنة عربي أو تجنتيان جببهم عربي أو كم أمتك الله تعالى لا كتاب على جيره كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر كم فرشتيك دا كلام أو دا قرآن وولده فرشتا جبريل علیہ السلام تمام فرشتو سردار و مشردہ نزل به روح الامین على قلب کریمتون من المنزلین کم زمانی بچی اللہ تعالی دا قرآن نازل کرے آن زمانی تب عمر علیہ السلام ورا و بہتر زمانہ ویلے خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم دا قرآن دا قرآن چې کوم سیز سره نسبت راغلی هغه سیز د الله تعالی د قرآن د وجې ډېر لوی عظمت او شرافت هغې ته ورکړی په کوم ځای کې په کوم حال کې چې دا نازل شوی دی الله تعالی په هغې باندې قسم کړي لا اقسم بهذا البلد زما د قسم وي د مکې په دې ښار باندې او کوم سینه چې دا قرآن محفوظ کی حافظ دی قرآن هغه څومره لوی شان دی پیغمبر علیه السلام سلام فرمایي حافظ قرآن ته به وویل شي اقرا ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها تدا قرآن بلو جنت درجات باندې تخيلا تا ټیکانو ستا منزل هغه دې کوم دې کې دا قران ختم شي یا ګور چې دا واجب دې چې دې حافظ قران سره یو نسبت کې چې دا دې حافظ قران نور اولاد او حدیث کې راځي چې دا ستان بده واجب دې تا د قیامت ورځ الله تعالی ورپسې کې چې دا دې رڼا بده نور درنا نصیب وایي یمه سلام فرمایي چې په فرق د انور په کوم دا په کرولاو مينه لري او څومره دا به راغلا چې د ورځې د ستوري د مونږ په اړه دي وې دا ستاسو په کورونو کې دا راغلا په فرق نو وی دا دې په دې کار کې او کوم لباس چې هغه ته الله تعالی ورکی دا هغه لباس قیمت تمام دنیا نشي ادا کولی لا مقصد دې خبره ده چې قرآن سره د نسبت کوم چې قرآن دا هغه جاندار دی او په بیان دی چې موږ هغه لا او دا قرآن دا یو اصل دی کار اصل دی ورته په چا باندې قرآن اصل کړي دا نه دا دی نو دی او الله تعالی دی دا دې یو دا په دې تاسو ته دې کار کوم او بیا دا خبره چې په موږ باندې دا کار اثر کوي عمر رضی الله تعالی عنہ د اسلام د مخ کې مشهور واقعه ده رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم ستر پر سلام دې کړه د کبیلې زهرا د کبیلې یو قصو سره دی یو ویتا اینا تا عمد یا عمر استا کمپا کیا یا عمر اگر اریدو ان اقبل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناوی بلی ازو خدا بیعمل صلی اللہ علیہ وسلم و صلی اللہ علیہ وسلم دارا سلیو دوری وی تا تا پتا تا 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 نفسان و روح سے دبنی حاج
خپل دین پرې تا اې سره شې وې مسلمان خو دې سره شې وې خپل بلار ته دې دې هغه ته کوم صاحب شې هغه صاحب ته وې وای دې نه راي عجيبه خبره ورته جوړه دي هغه ته اتلاح ستا اوخي او ستا خور هغه اسلام قبول کړی دي نورم بوسی را بستلان خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر صحابی اگا او کرو او بران تعلیم بھی طور پر نو چکل امر تعالیٰ عنہ ورد کرو اگر کوئی جگہ رو مر رہے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑ شو کم چکاری ندیر آدم نشو آو یو واقعی تیدا زبانی چی عمر تعالی نے سب سوی بلا کے جانے کے فور مقتم اگر تمہیں یہ بنا سکتا اسنع ما کنت صالحا فقد اسلمت تو چی سکے عبدو کما ایمان رو دتا پتا ولا دے گنا او کے اوہ قبی واپس کے گنا دے اسلام دین پوه شو چې دی وړي او مضبوط دي نو هغه ته وی اعطوني هذا الكتاب الذي عندكم فاقراه هر کتاب ما قراته کوم چې تاسو لوستو کوم چې تاسو سره چې دی ولول او ته وی دا ان تلویزیون لا يمسه الا المطهرون قم فاغتسل او توضا دا ته نشي مسته نا پاک سره دې تلاش نشي وړلې ته ځان پاک یا او سوتا هغه پاکه کار کوي نو دغه کار دوی وې تاسو چې سبا ستر ما ته وایي اړي چې وتا سورې طه شروع کو کدی دې ته راوړل چې دې نه دې ان الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري بس دخل كده عمر رضي الله تعالى عنه تزرو دنيا بدل شوا وما عمر الصلاه والسلام ما بلس تبوزي عمر رضي الله تعالى عنه تفرماي يا ابن عمر ابشر يا ابن عمر فاني ارجو ان تكون دعوه رسول الله صلى الله عليه وسلم لك یو بل کمی سے وی تا تا دے انبار کی اے عمرا وی دا زیارت پشپا باندے یا مر صلاة و سلام دعا اوکتے و اللہ و مععز الاسلام بے عمر ابن الخطاب او بے عمر ابن حشام نوی زمان خیال دے کیا دعا ستا پا حق کے اللہ تعالیٰ کرو لکڑے دا یا مر سلام دعا کو اللہ تعالیٰ اسلام د عزت ورکی د عمر ابن خطاب یا د عمر ابن هشام په وجه باندې د دا ګور قران کې هم د اثر د موثق کتاب حفیظ ابن کثیر یو واقعي دي چې عمر رضی الله تعالی عنه دا د معلوم غش په تو غش لراوته او د مسلمانانو د یو کورنا د سورې تور تلاوت راته د دغه سورۃ نو دا چې د تلاوت د ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع چې ستان د رب عذاب واقع کیدون کې دی هغه رسول کو واپس کول کی نشتا دی آیات عمر تعالی نه باندې دومره اثر وکړ چې د خپل سورلین نه راخوشو یو دیوان ته ډډه وکلا او د فلو طاقت یې نور او چې بیا سو وخت کې شکور دلانو حافظ ابن کثیر لیکي عمر رضی الله تعالی عنه فمكث شهرا يعوده الناس لا يدرون ما مرضه عمر رضی الله تعالی عنه یو میاش بیمارو خلق تپوس لدو چاہتا پتہ نہ لگے رکھے دے دسو وجہ نے بیمار ہو گئے اب اور آگے ہے کہ دمر اثر کرو بس اگر دبا دا خبر دمر مستقدر ہے کہ بس اللہ تعالیٰ عذاب بس
بس راځي تمره دا کلو حیات اثر یو نیاش تا دې ما دا لا دې سره دا دا دې ما ما دې قران په تاسو اثر او زورارا بن اوفا یو تعلیمی دی امران ابن حسین ابو حریرہ ابن عباس رضوان اللہ علیہ وسلم دی بی بی داری کنی تعلیمی دی داکو یو شاگر دی بحث ابن حکیم اگر بی ویمونکہ دبسری کو جمعہ کی او قشیرہ مسجد کے منتے امامتی کو دی او په کله دا علي کوس فإذا نظر في الناقم فذلك يوم يجي يوم عسير على الكافرين غير يسير کله چې شپېره وو خوږي نو دا قرص بدیر سخت وي او په کافرانو باندې او زیاده سره هغه باندې به خراب کې به هوښه شو او چې موږ په کتل نور په پرواز پر روان غلاش کور پر روان دا تعبیر دومره چې دا آیات یې ورس په هغه تا ورس بس حاضر شي بس اوسي شپې له او خلا او هغه صح په وش کوو خو دومره باندې باندې د دې قران د آیاتو د داسې باندې اثر او اثر او داسې دی واقعات في القرآن دا أولي ذلك وجب عليه أبي الإيمان أو الإيمان أو دا سبب زرقان دا سخلت في رجوي جي راودي دا لا بيرا دبانه دا يغلو دا فو لكن في القرآن يوم آيات وولي دا دمر عصاني بلوك دمر فاغي زيباني توبو باسلي دا وقت يو دي لوي مزرقنا الله تعالى وسر دا قران ومن باندې وسر دي ومن باندې ستاسو سره دي چې موږ د تلاوت سره سره موږ د سر د یو موالا تر د خود د کوو پورې په ګناهونو کې موږ د دې دي د دې وجه موږ باندې سره دي ورې دې اسان به سره دي یو سره بیمار دی نو دې چې د دوايي سره سره د پایلې کې د دوايي دا اثر لري یو ځل نستاو جو کار نه دی د وایو استعمال یې یا خپلای او اسکریم کړی نو دې دا د دوايي سره نو قران کې مثال نشته په ځان کې مونږه ګونانو په ټولې کې ته په اړه سره ورته د مش څومره کې د دې چې دوی او چې سړی د نظر او ځان د تو ځای په اړه هغه د دې په شروع باندې کوي او د خوشبو نقصان نه نقصان نه دی دا تا په دې د روزې د دې او دې په ګور نشته نو نه راځي په نقصان نه دی ستوري او ځای دی باندې وی ګرم دی کک بروز شپ پر چشمه چشمه یې آفتا و چیز ناسته چه خبره دروزی نیوی نقصان رو باقی که دی که نور رو بده بیسه نقصان نیش کنه قرآن قرآن که یاد الله فرمان که این سوالا که تنها این فخشای و اونتا دا بوس که اصلاه که با سعی کری تیو سرا نگه بتا دا ناروا تاون نبشید دروب و ناروی بدنا تجو غلینا جب جدونا تنزلونا دانی بجان سمرا فخشا و منکر بده که طول ده گنا دارون داخل دی اوز دار موز من ده کو او من ده دینه نمش کی دا موز نقصان نده دا نقصان زمون نده چه موز با دو آدام سر و کم خشو خشو سر قول مکار عبادت رو که سر رکم بانیا اثر مدیدی و به هر حال دې سره چې موږ ځان په ګناهونو نه محفوظ کو کله به قرآن دا په موږ باندې اثر کوي او د قرآن سره چې موږ خپل تعجب کوو
ختم لازم لك دا حديث في ايجا جبرية حديثة دا بس ختم لك كما مجبورة في مشيش مدرسة شركة الفضل دا ابن عباس عزيزي الله على العمام باقي قولا يو قسم وقرر قلو ويجي كم دا يجي جمعات كتب ورا سارنا تقول يجي سوق ختم كي مما توارا انا قسم وقلو دي بلاني دي بديسي بارا دي لغاية بديكي لغاية كلا ختم رجل وقرارا او عنس من مالك الزيطان على العمام بارا لغاية كان إذا ختم القرآن فجمع أهله وولده فدعاهم كان بيختم القرآن قول إنه قل كور وانا أو بجيب يقبل راجبا أو دعا منك بدعاء بس قول هذا سحابة وعمام وكما سوچو في سحابة وقول ذا سحابة ذكر عليه مكتب الإمام صلاة والسلام حديث فراجب يعمل الصلاة والسلام فرمائي من عدى صلاة فريضة فله دعوة مستجابة ومن ختم القرآن فله دعوة مستجابة يسوق في فرز منذ كلاهما فاسكم دعاء واري الله تعالى به دبا شان ختم القرآن في سوقك وكما دعاء أنت سوق واري الله تعالى به بل زي كما يعمل الصلاة والسلام فرمائي من شهد ختم القرآن فكأنما شهد الغنائم حين تقسم كم سڑے چه ختم القرآن تشامل شو وإذا داسي دے لگا یوزے کے تو مجاہدین و باند غنیمتون تقسیمی دی نسم کے مجاہد مال غنیمت تحاضر شو او دد مال غنیمت نوافر حسن نبیل شو دب تشان ختم القرآن تجسون حاضر شی دا اللہ تعالی رحمتون یو وافر حسن دب تحاضر شو بل لگا عمر صلاة و سلام فرمائی اذا ختم العبد القرآن صلى عليه عند ختمه 60,000 ملك سوقي القران ختم امي ده ختم بمطبع نشتي تزر فرشتي لتبقى على مغفرته على العالم وريا فرشتن فاهم لكن شتي تزر او ده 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 سمر وقت ورمان زعنا فارغوات ويو بيتزم التمسم التزر او ده فرشتي سمر دعوانا وارغوات سمرا اهم مقدر يعمل السلام فرمائي فدا ختم دي بندا اول لما نهار تروز طيب ابتداء دي قلو صلت عليه الملائكه حتى يمسي ترد ما حامك مريك لبرجتي دعاء او قد ما حامك تمر حتى يصبح الرسالة لبرجتي ورد ختم قشر دا نمبر سلام و فرمان مطابق نشکی تزر فرمیتی کمر سهر خوری یعنی حاضر مجمع دقار مغفر دعا دیدی دا سید حاضر دقار دیدی دیر بیو جزیل دیدی بہر اللہ را دیدی دیر بیو جزیل دیدی دیر بیو جزیل دیدی تم دارو دا ختم دارو تم دارو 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 دے حاضر مجمع کے قرونوں کے اسپتالوں کے سوک بیمارانی
دعا تو کہ رب کریم طول تا شفائے کاملہ عاجلہ مستمر دائم رب کریم دنے کو اعمال دبار ورکے رب کریم حاضر مجمع کی دچا سب اس مجائز شرب حاجات کی دیر دے خزانوں میں پورا کے رب کریم دچا سب اس مشکلات کی تمام مشکلات حل کے رب کریم دے حلال رزق طول تو کہ حرام نہ ہو سکے رب کریم قرضدار دے قرض نہ خلاص کے دے قبر دے عذاب نہ ہو سکے رب کریم قبر سوال جواب طول تو آسان کے عمل نامہ طول تو پتیلا سوال دے ورتے بس لا عمل نامہ نہ ہو سکے رب کریم رسول اللہ مبارک دے لاس او دے کوثر دے نصیب کر دے رب کریم دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت دے نصیب کر دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جنتی دی باو محمد دلان دے رب کریم طول جمع کے رب کریم دا قران او دا رمضان دا میاش رب کریم دا زمون پا حق کی سفارشی اگر دے رب کریم دا من خلاف سفارشی مگر دے رب کریم دا رمضان دا مبارک دا بابرکت میاش زمون زندگی کی بار بار راولے رب کریم کما دا لیلت القدر شبر روان دا من دولو تا صحت را کے باغے کے دے نیک اعمال توفیق دولو ترا کے رب کریم دا نیک اعمال پل بارگاہ کے قبول و منظور کر دے رب کریم زمون دا نیک اعمال دریانا دکلاوے نے محفوظ کے رب کریم نیک اعمال بعد من کل استقامت نصیب مگر دے رب کریم دا تمام مسافر جائز حاجات غیر دا قضاوں نے پورا کے رب کریم دا چار روزگار رشتہ حلال روزگار دور کے رب کریم دا تمام مساجد و مدارس و مراکز و حفاظت کے رب کریم سمرا دموں کا اساتذہ وفات شوی رب کریم داری درجات بلند کے رب کریم قبول دے جنت باغچی اگر دے سوک حیات کی رب کریم داری زندگی کے برکت واچے رب کریم سوک بیماران کی صحت کاملہ و تور کے رب بنا دینا فی دنیا حسنا و فی الآخرت حسنا و فی عذاب النار و صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین جماعت کا چاہ زیور کرے یعنی کہ چاہ تعمیر کے حساب استدا جسمانی مالی سب اس میں تعاون پہ دے کے کرے دے یا اسے میں دے کے کم تعاون دنی جاری دے پھر ان دعاوں کے رب کریم کی دنیا و آخرت کو شاہی ان کا نصیب کر دے رب کریم پہ دیمانے کم اجر و سواب اللہ تعالیٰ مطلب رب کریم کی دنیا و آخرت کو شاہی ان کا نصیب کر دے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد و رسول اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى دمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من مال الوجود بذكر وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعي يو يو قد ودوة يو يو تاسو عرسي يو تا يو تا ودوة عرسي My wife. Yes, yes. Come here. How are you? My wife. My wife. My wife. My wife. ختم مزه وکړه کوی دغه پیندل سره دی تیر شو ها الحمدلله ماشاءالله ډیر مزه وکړه ماشاءالله وای وته کې نور څه نه بس خدای په جو کامیاب کا جمعه ته پر زو کا صحیح ده کا دوه مکا وا جمال الوجود بذكر الاله وتصفو الحياه بنور هدى الله پاک
دا جماعت پینځو مالو باندې آباد دي امين الله دې په تعمیر سره آباد دي امين کې جماعت لا جوړ نه دی کنه ها بس الله دې رحم وکړي الله نه بغوانو هاي پمخان خان بس ختم خوخ کولی وشه یار بس او زمو خدونه د غنو خو ماشاءالله یار ډیر خاص خاص خلک راغلی وو ماشاءالله ډیر خوند دی وکي یار او ډیر خاګې مسلې پکې سید الله په سیب وکړلې بس نور دی څه نشته یار روجه د خوخ کولی خو په سور کې روانه ده ماشاءالله خو بس د سبقونو او د دین د دغه میاشت یار او رو رو تیرے دو والے یار بس خود میاشتہ او زم په زندګی دے ټول مسلمانانو کې دے بار بار راو دی امین بس یار بس دغه خبره چې بس الله پاک ته بس زمونږ اتراوی او ختمونه سبقونه بس الله پاک په دربار کې قبول منظور کړي امین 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 ډیر مننه خوشاله اوسې الحمدللہ ختم د قران شو ډیر خوند وکاو او الله پاک دې د غشن برکتون امیا زم په زندګی کې بار بار راولي الحمد للہ ډیر زبردست انتظام شو او چې مې اوس کله هم ټایم پکې خوړل دي الله پاک دې په ډیر سره قبول او منظور کړي زموږ د عبادت اتراوي او الله پاک دې چې کوم دینو موږ ژوندۍ کې دغه شان دي د عبادت د موقع بار بار راولي او د رمضان د میاشت مبارک میاشت کوشش وکړي ذکر اذکار پکې وکړي سبقونه پکې وایي ډیر زبردست میاشت ده دا زموږ وړوکی هم تک اولاد چې تاسو سره مشر کو امید کوم چې دا به تاسو ډیر خوښ شوي خوښ شوي هم لایک کې او سبسکرایب کې زموږ چینل ان شاء الله ملاوي کو په بل یو خپل اولاد سره تر هغه پورې د الله په نام شوف الى ربه احب رضاه احب لقاه يظل يجيء الى